بسم الله الرحمن الرحیم. اوس موږ مسله حل کوو چې مسله په دې جدید طرز باندې څه رقم حل کیږي. نو اول موږ ویلي وو چې اول به ته څه وکړې، د مړي نوم به ولیکې. مثال زید دی، دی مړه سوی دی، دا میت سلو. دا اوږده لیکي به وکاږې. دویم اصل موږ دا ویلي وو چې اوږده لیکي به کاږې. او کیلکولیټر به ستا سره موجود دی. دا به دلته دی دغه دی نږدې شعر دی. اوس به د مړي نوم چې دی ولیکي، د هغه وروسته به د مړي دپاره اوږده لیکي سوله. بیا ورثه د میت هغه کم دي. په دې کې یو چې کم دی هغه اب دی، پلار د میت دی. دوه ابن دي، وینې جلا جلا هم لیکلی سي، دواړه پر یو ځای هم لیکلی سي. اوس دا مسله تاله راله وایي چې یو سړی مړ سلو، زید دی، د هغه وفات سلو، د هغه وروسته د یو پلار پرېښوي، دوه زامن یې پرېښول. اوس دا مسله وایي را حل کړه، څه رقم بیا حل کوې. نو اوس د دې د حل کېدو طریقه په جدید طرز باندې دا مسله بس د یک قسم موږ جوړو. اول به راولاړ سي د دې مړي چې کوم وارثان دي د هغه حصې به د دې ورې کې څه وګورې. په دې ورکې کې ورته وګوره. اوس اب راغلی دی، پلار دپاره چې کوم دی هغه سدس دی، 1/6 چې اولاد موجود وي. 1/6 چې اولاد موجود دي، اولاد موجوده دی، دته 1/6 موږ ورکوو. 1/6 بیا په ذوی الفروض کې چې موږ وکتل ابن نسته. ګوره د تیرا خاني چې کوم دی دا د ذوی الفروض دی، په دې کې چې کوم دی هغه ابن نسته. ګوره خاوند سلو، بیوی سوله، بیټي سوه، پوتی سوه، پړوتی سوله، باپ، ما، وینې دادا، دادی، نانا، دغه نانی. او دا رقم اخت حقی سوله، او دا رقم علاتی سوله، اور اخیافی سوله. په دې کې چې کوم دی هغه ابن نسته. نو چې ابن نسته نو دی موږ چیش بولو، دی موږ عصبه بولو. دی عصبه سلو. زوی چیش سلو، دا عصبه دی. اوس پلار 1/6 ویوړله، او دوه زامن چې کوم دی هغه چې دی عصبه دی. پلار سدس هغه وخت ولیي چې د مړي اولاد موجود. دا ابن چې کوم دی د زید دی. دا اوس به مسله څه رقم حل کوې. نو عصبه چې کوم دی هغه د 1/6 به ته راولاړ سې، څه کیلکولیټر به آن کې. نو اسانه خبر دلته چې 1/6 معنی د بټه د تقسیم علامه ده. 1/6 برابر و. موږ لرالی دا 0.1 موږ د اشاریه بعد به څلور لیکې. بیا که تر 5 زیاتلو هغه کې به یې په اخر کې به 1 جمع کې 3 به ولیکې. نو اوس به دغه تی لیکې، څه رقم به لیکې چې د آخري دغه کې چې دا به ساعت کې د آخر غلط د 3 به ولیکې. دا رقم دا مې لیک 3 عدد به ولیکې، په هغه کې به یو جمع کې. اوس دا سلو. اوس ته راولاړ سه، اوس زوی ته څو میلاو؟ 0.167 میلاو سلو. 0.167. اوس راولاړ سه دغه 0.167 منفي که د 1 سه 0.167 منفي 1 برابر څو رالی؟ 0.8 ورته وګوره 0.833 دا به طور عصبه زوی چې کوم دی هغه 0.833 ویوړي. وینې اوس راولاړ دا دواړه سره جمع کړه چې 1 جوړیږي که نه جوړیږي. اوس راولاړ سه 0 ورته ګوره دلته به موږ وکړو 0.167 جمع دا ورسره جمع که 0.833 برابر پر 1 رالی. مسله زموږ د صحیح سوله. اوس چې کوم د دلته ترکه خو لا موږ نه لیکلې، ترکه به ولیکې. مثال 1000 روپۍ دي، ترکه 1000 روپۍ. بیا هغه ته زیاتوی مثل لک سو، 10 لکه سو، هر څو چې سولې خپله پې زیاتوه. اوس څه وکړه، دویم کار چې کوم دی هغه به ته راولاړ شي، دغه حصه څه ده دا به ولیکې، ضرب یې ترکه که بس جواب خپله راسي. ته ګوره 0.167 ضرب 1000 دلته 167 روپۍ چې کوم دی هغه چاله ملاوي سولې، پلار لره ملاوي سولې. پلار حصه چې کوم ده، حصه 167 روپۍ سولې. او د دوو زامن د څو سولې هغه به اوس ولیکو. 2 ابن ده څه به وکړې
8 اشاریه دغه 0.833 دا دی ولیکئ ضرب 1000 کا جواب مو لرالی 833 روپۍ چې کوم دی هغه د زامنو سولې او 167 روپۍ چې کوم دی هغه د پلار سولې. اوس که چیرته دا بدام تقسیمې دا به بیا تقسیم کې پر چا باندې تقسیم 2 وینئ 800 دغه تقسیم 2 کا دا به 416 روپۍ چې کوم دی هغه هر یوه ته بیا میلاو سي وینئ پی ایبن 416.5 روپۍ دې ته میلاو سولې. دا به زه طریقه مختصر اسانه طریقه ده. کلیه زه څه درښیم کلیه څه رقم ده د دې کلیه د مسلې څه رقم ده وینئ دغه چې کوم ده حصه ضرب کل ترکه ترکه چې د حصه او د وارث چې کوم حصه ده هغه به د کل ترکې سره ضرب کې تاله به د هغه حصه راوځي. نو د اوس چې کوم دی ګوره پر 1 جواب رالی اوس ته د 833 جمع 167 جمع که دا به جواب تاله 1000 پر راځي د ترکه به پر تقسیم سوي. تو ګوره څو دی 833 جمع 167 ګوره پر 1000 رالی. نو زموږ ترکه پر تقسیم سره په دې کې ګوره د سراجي پر طرز باندې هغه مشکل اصول چې د تسې دپاره 8 اصول جوړېدل او بیا چې کوم دی هغه سره تقسیمېدل او بیا چې کوم دی هغه اصول به تا زده کول او بیا د هرې مسلې دپاره چې کوم دی هغه به د عدد رؤوس او دغه په مابین کې چې کوم دی هغه به تا نسبتونه کتل. دلته هغه مشکلات نشته بس اسانه طریقه ده. په د ایکس مسله جوړیږي اول به راولاړ سي حصه به تقسیم کې پر هغه دغه باندې څو راغلی دي څو د سوړ 1/6 1 تقسیم 6 کا او بیا ضرب کې چا سره د طریقې سره جواب تعالی راسي. مختصر طریقه دا ده.